بسم الله الرحمن الرحیم د فارماکولوژي یو بل نوی درس دی چې عنوان یې اوپیایډز دی. په دې کې موږ هغه د درد دوایو مطالعه کوو چې هغه په یو شمېر کرونیک او ملیګننت او همدارنګه داسې دردونه چې ډېر سویر وي استعمالوو. دا درس هم دوې برخې لري چې په لومړنۍ برخه کې زیات تمرکز د مورفین پر دوا باندې شوی دی او دوهمه برخه کې بیا هغه یو شمېر نورې دواوې دي چې هغه کې فنتانیل او همدارنګه د هغوی انټیډوټ د هغه موضوعاتو به په دوهمه برخه کې مطالعه کړو. په لومړنۍ برخه کې موږ زیات تمرکز په مورفین او کویډین ته کړی دی. نو راځو د درس طرف ته. مننه. اوپیایډز یا هغه دواوې چې د دردونو لپاره استعمالیږي، درد په کلینیکل پریکټیس کې یو ډېر غټ چیلنج دی. دا دردونه که چیرې ډېر سیویر کېږي، بیا د تحمل څخه وځي، د انسان روزمره ژوند متاثره کوي. نو مختلف امراض دي، مختلف حالتونه دي چې هغه د انسان لپاره د درد رامنځته کېدو باعث کېږي. خپله درد څنګه تعریفوي؟ وایي دا یو انپلیزنت سنسیشن دی، ناخوښه سنسیشن یا احساس دی چې دا څه رقم ایووک یا راپارېدلی شي، چې کېدلی شي اکسټرنل وي او یا انټرنل نوکشس سټیمولي وي. اکسټرنل معمولا لکه څوک د خارج د خوا څخه یو ټروما ویني، یا انتان داخلیږي، یا بل څه وي، یا ضربه او یا مثلا تېره شي سره مخامخ کېږي، دا ټوله درد رامنځته کوي. او انټرنل مثلا سیل ډمیج دی، ټیشو ډمیج دی، دا ټوله درد رامنځته کوي. نو درد داسې یو ناخوشایند احساس دی چې کېدای شي اکسټرنل سټیمولی ولري او یا هم انټرنل. دغه د نوکشیس کلمه چې دا معنی نوکشیس معنی داسې یو سټیمولی چې هغه زیان راوړونکی وي. د دغه درد لامل چې دی، په دې کې ډېر زیات نیورو ترانسمیټرونه کیمیکل مواد رول لري او دا پروسې معمولا په سی ان اس او پی ان اس کې د درد د تحلیل او د درد ترانسمیشن کې رول لري، چې مختلف نیورو ترانسمیټرونه دي او کیمیاوي مواد دي. درد معمولا سبجکټیو دی. سبجکټیو موږ په کلینیک کې هغه اراضو ته وایي چې مریض یې وایي. ابجکټیو بیا هغه دی چې موږ په مریض کې وینو. اوس درد چې دی، موږ که یو شخص درد ونه لري، یو که چیرې ډېر سیویر کېدای شي هم ابجکټیو شي. ولې؟ موږ په درد کې معمولا د مریض ډاکټر یا کلینیشن معمولا د ناروغ پر پرسپشن باندې او ډسکرپشن باندې اتکا کوي. دا داسې یو حالت نه دی چې مثلا موږ ته مریض باندې ترمامیتر ورکو یا فشار وګورو چې هغه موږ ته پخپله وښيي. دلته موږ ته د مریض هغه کوم پرسپشن چې مریض لري یا کوم توضیح چې مریض ورکوي، په هغه اساس باندې موږ تاسې د درد ځانګړتیاوې ټاکو. تاسې په سیمیولوژي کې دا موضوعات واضح ویلي چې هغه موضوعات دلته ضرور نه دي چې زه بیا یادونه وکړم. کوم اندازه به ووایم که چیرې یو مریض د درد څخه شکایت ولري چې دا یو سبجکټیو عرض دی، مثلا معمول مریض په خپله وایي موږ په مریض کې نه وینو، باید کوم سوالونه د مریض څخه وسي. معمولا د درد ډول وي، د درد شدت وي، د درد موقعیت وي، د درد انتشار لري نه لري، په کوم شیانو زیاتیږي، په کوم شیانو کمیږي، باید دغه پوښتنې د مریض څخه وسي. دا در درد رامول د درد په ټایپ پورې اړه لري چې آیا دا درد نوسیپټیو پین دی او که نیوروپاتیک پین دی. بیا به دغه دوه ډولونه د درد وروسته واضح کړو. هغه دردونه چې معمولا هغه د انساجو د تخریب له کبله رامنځته کېږي، لکه یو ارترایټس موجود وي، مایلډ او ماډریټ وي، دا لپاره موږ ناسیډ یا د التهاب ضد دوایې ورکوو چې دا به د خیره دې سمستر په اخره کې مطالعه کېږي، لکه بروپین او پراستامول استامینوپین. دا دوایې به دغسې مریضانو ته ورکوو. دلته که موږ تاسې وګورو، که چیرې داسې یو نوکشه سټیمولي سره یو شخص مخامخ کېږي، د ده انساجو ته زیان رسیږي. دا څه رقم پین دی؟ نوسیپټیو پین دی. دلته دغه پین په خپله یو پروټکټیو رول لري. که دغسې
په نه موجود کېدلی سي دغه ماده انسان ته زیان ورسي. ولې پین د دې باعث کېږي چې شخص مجبوره کوي چې دغه شي څخه ځان لیرې وساتي. همدارنګه کېدلی سي امپلیمنټري پین موجود وي، التهابي پروسه وي، انساج تخریب سوي وي. همدارنګه کېدلی سي نیورنل ډیمیج موجود وي، دا لکه هرپس زوستر. او یا هم کېدلی سي بعضي ارګانونه خپله وظیفه په درست شکل نه ترسره کوي. دغه سم کې هېڅ کېدی سي نه التهاب وي، نه ډیمیج وي، او نه هم داسې یو موزیره یا زیانمن کوونکي سټیمولي. ولې د انساج وظیفه په درست شکل نه ترسره کول په خپله څه شي باعث کېږي؟ د درد باعث کېږي. په دې عکس کې موږ تاسې وګورو، دا نیوروپاتیک پین دی. خپله په چش کې درد ډیمیج موجود وي په نرف کې. ولې دا نوسیپټیو پین دی؟ دلته ستونزه په کوم ځای کې وي؟ په انساجو کې وي. هغه نرو اینډینګ چې دي انوسیپټرز، دغه سیاله د پین انتقالوي. موږ چې د مریض د درد اسسمنټ کوو، معمولا دغسې یو چارټ په شپخانو کې مریضان موجود وي. بیا په خپله مریض وایي چې زما درد صفر، هېڅ درد نه لرم، یو دوه. دا کېدی سي خلک غلط کړي. مثلا موږ تاسې بعضې ځوانان ډېر تکړه خلک دي، که موږ تاسې فرض کړو مشر که چېرې ډېر بدخونده درد هم وي، کېدی سي دې وایي چې یا یو دی یا دوه دی، درد مې بیخي لږ دی. بعضې ځوانان بیا لرو، نو شایسته ځوان دی که چېرې ډېر کم درد ولري، کېدی سي اته ونه په نښه کړي. یا مثلا بعضې د اوناس ته به کم کېدلی سي داسې وي، ډېر کم درد ولري، کومې خوا ته لاس ونیسي اته ونو ته لاس ونیسي. دا دا غلطي رامنځته کوي. خو ولې دا لاندې کلاسیفیکیشن چې دی دا ډېر ښه دي. موږ تاسې دردونه یا مایلډ لرو، یا ماډریټ لرو، یا سیویر. مایلډ پین هغه دي چې هغه کېدی سي اګنور سي. هر څوک خپل کار کوي، درس وایي، هر څه کولی سي. ولې د لپاره مشکل نه جوړوي، بیخي د هیر لایي داسې، دا ته مایلډ پین وایي. ولې هغه درد چې هغه د ده په وظایفو کې مداخله کوي، انټرفیر وت ټاسک، هغه ته موږ سره کم درد وایو، ماډریټ پین وایو. او بل بیا سیویر پین دی. سیویر پین چې دی بیخي د توجه یا کنسنټریشن خرابوي. دی که چېرې ډېر سیویر سي خپل بیسیک نیډز نه سي پوره کولی، حتی که ډېر ورست سي بیا نو بیخي بیډ ریسټ سي. دا کلاسیفیکیشن درست دی. که تاسې یو مریض ته ووایاست چې تاسې لپاره دا درد چې تاسې لرئ ستاسې په کارو کې مداخله کوي که نه کوي، کول چې کوي دا ماډریټ پین دی، که نه کول دا مایلډ پین دی، او که چېرې بیخي دی د تمرکز او کنسنټریشن څخه راګرځولی وو، دا سیویر پین دی. دغه یې ډېر ښه کلاسیفیکیشن دی. ولې هغه لوړنی کلاسیفیکیشن چې دی پای خو نو موږ تاسې د بعضې ځوانانو او بعضو خلکو مثالونه ورکړل چې کېدلی سي داسې خپل ځان یا ډېر ټینګ وشي، یا ډېر ضعیف وشي درد مې اخوا ته دی. درد معمولا دوه ډوله دی، اکیوټ کرونیک. دغه موضوعات په سیمیولوژي کې ویل کېږي. دلته ما راواخیستل چې کېدی سي دا موضوعات تاسې تر اوسه سیمیولوژي کې نه یې ویلي، زه به یې توضیح کړم. هغه درد چې هغه د شپږو میاشتو څخه کم وي، وبخښي، د شپږو هفتو څخه کم وي، څو هفتو څخه، د شپږو هفتو څخه کم وي، او دوا ته هم جواب ورکوي، هغه اکیوټ پین دی. ولې هغه درد چې تر درو میاشتو زیات شو او دوا ته هم ریسپانس نه ورکوي، هغه څه رقم پین دی کرونیک. مثلا که تاسې ته یو مریض راځي او ووایي چې دا دوې هفتې یا لس ورځې کېږي پلانې عضوې مې درد کوي، مثلا زنګون مې درد کوي، دا چې دی اکیوټ پین دی. ولې بعضې خلک کلونه کلونه د ملا دردونه لري، دوا وي هم خو هغه هم تاثیر نه کوي، دا بیا څه رقم پین دی؟ کرونیک پین دی. چې دا موضوعات هم باید پکښې کې واضح وي، چې موږ تاسې ورباندې پوه شو چې اکیوټ پین څه شی دی، کرونیک پین څه شی دی. موږ تاسې هغه پین چې هغه د نرو ډیمیج له کبله رامنځته کېږي، هغه ته موږ تاسې انټي کنولجنټ ورکوو، لکه ډیازپام، برومازپام، بوکلوپین. دغه شان به د خیر موږ تاسې ډیازپام دا موضوعات یې موږ وویلې، ولې بوکلوپین او دا موضوعات بیا وروسته وایو. یا مثلا ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ ورکوو، یا ورته اس ان آر آیز ورکوو. دغه اس ان آر آیز او ټرایسیکلیک انټي ډیپریسانټ بیا د خیره
از مستسی بل چپټر دی چې پاک انټي ډیپریسانټ وایو دلته موږ دا نقطه اوس باید په یاد وي چې انټي ډیپریسانټ هم د کرونیک پین لپاره خصوصا په نیوروپیتیک پین کې موږ استعمالو مثلا یو څوک د ډیابیټ مریض دی پښې دوامداره درد کوي د هغو لپاره موږ چای لږ څه دی انټي ډیپریسانټ دی ولې هغه دردونه چې هغه ډېر سیویر وي اکیوټ وي یا کرونیک وي د ملګنسي له کبله رامنځته شوي دغه دردونه اوپیاټس ته ضرورت لري موږ په مایلډ او مډریټ کې ناسیډ استعمالو ولې داسې دردونه لکه مثال چې موږ ته سي وایو په یو چا باندې د زړه حمله راځي د یو چا پښه پرې کېږي په یو چا ودنه کې یا مثلا یو څوک کینسر لري دا کینسر به سپاینل کارډ ته میتاستاز ورکوي دا حالاتو کې دردونه ډېر زیات وي تاسې به لیدلي مثلا د یو چا دوې درې پښې ماتې شي په یو چا ودنه کې یا ټکر کې دغسې حالاتو کې موږ اوپیاټس ته ضرورت لرو چې باید استعمال وکړو یا د کینسر له کبله درد ولري اوپیاټس څه شي ته وایي هغه دوایې په دې کې شامل دي چې کیدای شي دا نیچرل وي طبیعي وي سیمي سنتیتیک وي او یا هم سنتیتیک وي درې سره یا کیدای شي طبیعي وي کیدای شي سیمي سنتیتیک وي او یا هم کیدای شي سنتیتیک وي دا کمپاؤنډ دي اوپیاټس چې د مورفین پر کم تاثیرات لري مورفین ته ورته تاثیرات کوي لکه پینتانیل کوډون هایدروکسی کوډون هایدروکسی مورفون دا ټول مورفین په ورته تاثیرات رامنځته کوي او دوی په سی این اس کې د خاص ریسپټورونو سره چې اوپیډ ریسپټر دی وروسته به وویل چې د هغو سره یو ځای کیږي اوپیاټس به څه شته وایي اوپیاټس به و هغه ډرګس ته وایي چې هغه د اپیم یا کوکنارو د جوس څخه ترلاسه کیږي چې په هغه کې مورفین او کویدین شامل دي یعنی دا اوپیاټس به د هغه ډرګز لپاره استعمالیږي چې هغه د کوکنارو یا تاریاکو له شیرې څخه لاسته راځي دغه پیپتایډ سي دي وایي د داخلي یو شمېر نیورو ترانسمیټرونه دي یو شمېر نیورو ترانسمیټرونه دي هغه ته اندوجینس پیپتایډ نیورو ترانسمیټر وایي هغه لکه اندورفین انکپالین او ډاینورفینز دغه داخلي نیورو ترانسمیټرونه دي په برین کې دوامدار افرازیږي او دوی په خپله دا تاثیرات لري چې په شخص کې دردونه کم کړي تاسې هغه خلک چې دوامدار سپورت کوي اکسرسایز کوي که یوه ورځ دوی چې سپورت کوي ډېر خوشحاله وي ډېر منظم وي د هغو لامل دا دی چې په خپل اکسرسایز د اندورفین انکپالین او ډاینورفینز سیکریشن زیاتوي او په شخص کې ویل بینګ تشویقوي برعکس که دا خلک یوه ورځ اکسرسایز یا تمرین ونه کړي هماغه راز ولایم بیرته دردونه دا شیان ورته پیدا کیږي نو دا اوپیډ چې موږ استعمالوو هغه د دغو تاثیرات تقلیدوي د اندورفین او د انکپالین او د ډاینورفینز ده دوی موږ دغه اوپیډز ولې استعمالوو ډېر انټنس پین لکه ما چې مخکې هم درته وویل چا پښه پرې لاسې پرې موږ په شفخانه کې چې وو مثلا مریضان به راغلل داسې به په یو چاودنه کې ډېر خورانو به لاسونه د لاسه ورکړي وو پښې به د لاسې ورکړي وي په دغسې حالاتو کې موږ مورفین شاټ ورکوو یا ټرامادول ورکوو همدارنګه کېدلی شي چې دوی په کمه اندازه سیډیټي هم دي یو څه د انزایټي هم راکموي ولې د دوی ډېر زیات استعمال بدبختانه د دې باعث شوی دی چې خلک دا ابیوز کړي ابیوز په دې معنی چې موږ تاسې یو دوا چې کله ډاکټر راکړي په کم ډوز د هغه مطابق استعمال نه کړو یا یې په خپل سر استعمال کړو او یا هم تر هغه زیات استعمال کړو یا د هغه تکس موقعات یې غلط استعمال کړو دا په دې خاطر چې دغه دواوې ایوپوریک یا کاذبه خوشحالي لري به هغه موضوعات هم وروسته ووایو دغه تاریخچه ده چې مورفین څنګه کشف شو بیا وروسته ګورئ ټول خلک ورباندې اډکټ وه معتاد شوله بیا هیروین ځینې جوړ شو بیا ګورئ دارې اډکشن د اوپیډ ریسپټر چې دا سرفیس ریسپټر دا یو به مو باید دا نقطه په یاد وي چې دا انټراسلولر نه دی دا سرفیس دی په سی این اس کې شته
په پینس کې شته او همدارنګه په ګاسترو انټسټاینل ټراکټ کې شته. دا نقطه مو باید زده یي. د هضمي سیستم یا د معدې میایي طرقو په حجراتو کې شته. دا ریسپټر سره کم دي جی انهبیټرې دي. نور نو تقریبا باید کله چې دوی سره اوپیډ یو ځای سي اډینال سایکلیز انزایم فعاله کیږي که نهیې کیږي یا نهیې کیږي پوتاشیم چینل خلاصیږي. دا ریسپټر درې ډوله دي، میو دی، کافا دی او دلتا دی. هر یو جلا سپیسیفیسیټي لري د ډرګ دپاره. مثلا بعضې ډرګ د میو ریسپټر سره یو ځای کیږي، بعضې د کافا سره یو ځای کیږي، بعضې د دلتا سره. وایي دا انالجزیک چې دی چې دا درد کموي، دا د کوم ریسپټر د لارې دی؟ د میو ریسپټر د لارې دی. چې معمولا هغه درد چې یا د ترمل تودوخې له کبله مثلا یو څوک لاس سوځي، یا میکانیکل د میخانیکي ضربې له کبله یو چاته درد پیدا کیږي، یا کیمیکل کیمیاوي مواد وي هغه زیان رامنځته کوي، دغه ټوله دردونه دي چې شکي اراموي. کوم ریسپټر؟ میو. او کافا ریسپټر چې دي دا بیا د سپاینل کارډ، د سپاینل کارډ په ډورسل هرن کې موجود دي. سپاینل کارډ که موږ تاسې ولرو په کوم هرن کې موجود دي؟ خلفي قسمت کې. دوی هم د درد په کمولو کې رول لري. ولې دلتا چې دي وایي دوی ډېر بارز رول چې لري د انکاپالین دپاره لري. څه دپاره؟ انکاپالین موږ ویل هغه داخلي پیپتایډز دي، داخلي اوپیډز دي. د هغو تاثیرات معمولا د دلتا د لارې په محیط کې رامنځته کیږي. ګورئ کله چې اوپیډ د خپل ریسپټر سره یو ځای سي د ریسپټر چې دی جی کپل دی ولې جی انهبیټرې دی. دی دوه رقمه تاثیرات لري، یو پر پری سایناپټیک نیورون او بل پر پوست سایناپټیک نیورون. کله چې د پری سایناپټیک کله چې اوپیډ د خپل ریسپټر سره یو ځای سي ګورئ یو دا کار کوي چې اډینال سایکلیز انزایم انهبیټ کړي. دا موضوعات خو موږ څو ځلې ویلي دي. بل دا پوتاشیم چینل خلاصوي، چې پوتاشیم چینل یې خلاص شو، پوتاشیم ووتئ، دا حجره اسان نه تنبیه کیږي. هغه مرکزونه چې په برین کې درد احساسوي، او که څه هم عصبي حجرات یا عصبي الیاف درد راانتقالوي، ولې هغه مرکزونه چې هغه درد احساسوي هغه نه شي تنبیه کېدلی. ولې موږ تاسې هغه تنبیه کړل اوپیډ چې تنبیه مو کړلی هغه پوتاشیم چینل خلاصوي. چې پوتاشیم چینل خلاص شو حجره هایپر پولرایز کیږي. چې هایپر پولرایز ولی په اسانه باندې نه تنبیه کیږي په دغه رقم باندې. همدارنګه دوی په محیط کې د سیالي انتقال کموي. مثلا هغه محیطي عصبي الیاف چې ورې اوپیډ ریسپټر شته د هغو سره اوپیډ یو ځای کیږي، چې یو ځای شو د سیالي انتقال سلو کوي. په پری سایناپټیک نیورون کې بیا دا چې د سټیمولیشن نور هم کم شي، کلسیم چینلونه چې شکوي بلاک کوي. کم چینل بلاک کوي؟ کلسیم چینل بلاک کوي تر څو حجرې ته کلسیم داخل نه شي. دغه میکانیزم یا مورفین کې هم مطالعه کوو. دغه ریسپټورونه په کوم ځای کې شته؟ یو په برین سټیم کې شته چې هلته تنفسي مرکز، کف، نازیه، اومیټنګ، بلډ پریشر، د پوپیل کتر او د سټومک اپرازات. دغه ټوله چشکي برین سټیم تنظیموي. کله چې مثلا موږ تاسې مریض ته اوپیډ ورکړو، د اوپیډ سره یو دا خطر دی چې په برین سټیم کې دغه مرکزونه نه هي کې. د دې له کبله مریض تنفس کمیږي، کیدای شي د مریض ټوخ کم شي. همدارنګه دغه دواوې چې دي خپله د استفراق مرکز تنبیه کوي، کیدای شي فشار ټیټ شي ځکه اوازو موټر سیګنالینګ کمیږي. همدارنګه دا په مډل تلاموس کې چې هلته پین یا ژور پین ډیپ پین د ده وظیفه ده هغه کموي. د مډل تلاموس وظیفه دا ده چې عمیق یا ژور ژور دردونه چې انسان ته پیدا کیږي هغه احساس کړي. ته چې کله مریض ته اوپیاډز ورکړي، اوپیډز هغه د مرکز سره یو ځای سوله چې یو ځای سوله ورې د ډیپ پین احساس کمیږي. شخص هغه سره درد احساس نه کوي. بل په سپاینل کارډ کې شته. په سپاینل کارډ کې په کوم ځای کې؟ په سبسټینشا جیلاتیونازا کې شته.
هغه سیاله هغه پرنټ سیاله چې سپاینل کارډ ته راځي او درد دې را انتقال کړي وي د ځان سره د درد سیاله راوړي دا اټینوویټ کوي ضعیفه کوي بل د دې ریسپټر چې دي په هایپوتلاموس کې واقع دي چې هغه معمولا هورموني افرازات متاثره کوي د بعضې هورمونونو افرازات راکموي د بعضې ته زیاتوي مثلا د ای ډي ایچ افراز زیاتوي په دې خاطر ادرار هغه خلک چې هیروینو دا شیان استعمالوي ادرار ټینشن لري یا ادرار یې کمیږي برعکس الکول به د ای ډي ایچ افراز زیاتوي دا مو شاید فیزیولوژي کې ویلي مثلا هغه څوک چې شراب ډېر څښي هغه به ډېر زیات ادرار کوي همدارنګه د پرولکټین هورمون افراز زیاتوي بل موضوع چې ده د بعضې هورمونو افرازات به راکموي لکه ګونادوټروپین ریلیزنګ هورمون چې هغه په خپله ای پی ایس ایچ او ایل ایچ هورمون افراز راکموي بل دوی په لیمبیک سیستم کې واقع دي لیمبیک سیستم چې دی هغه زموږ د ایموشن سره کار لري دوی هغه ساعت تنبیک انفلوینس کوي چې انفلوینس وله شخص ته کازی به خوشحالي یا پیدا کیږي په محیط کې دا واقع دي په محیط کې خصوصا نرو اندنګس کې مثلا که موږ تاسې دا حجرات وګورو دلته سنسري نروز راغلي دي دغه سنسري نروز سیاله انتقالیږي د درد دلته اوپیوډ ریسپټر واقع دي که چیرې دلته ډمیج رامنځته کیږي دوی درد انتقالوي د درد سیاله ولکه موږ اوپیوډ ورکړو دغه سیالې انتقال کمیږي سپرس کیږي همدارنګه په مپیتي حجراتو باندې واقع دي خصوصا په ټي او بي لیمفوسایټونو باندې هلته تر اوسه پورې وظیفه نه ده مشخصه سوې نو دا موضوع مو باید یاد وي چې دغه رسیپټورونه په برین سټیم کې شته تلاموس کې شته سپاینل کارډ کې شته هایپوتلاموس کې شته لیمبیک سیستم کې شته په محیطي عصبي الیافو کې شته او مپیتي حجراتو باندې شته دغه سوال ما په تېر امتحان کې راوستلی و نو بیا یو شاګرد لیکلي و چې په لاسونو باندې په پښو باندې په سترګو باندې په مخ باندې نو دغه موقعیتونه باید ستاسې زده وي که موږ تاسې دا عکس وګورو دلته واضح ښوولي دي چې په کوم ځای کې د اوپیوډ ریسپټر ډېر زیات دی نه لیمبیک سیستم برین سټیم دوی څه رقم طبقه بندي شوي دي نیچرل چې طبیعي هغه لکه مورفین او کویدین دا دوه طبیعي دي بل بیا سیمي سنتیتیک دي په دوی باندې بعضې ګروپونه اضافه شوي دي لکه هایدرومورفین اوکسیمورفین ګوره دا دی هایدرومورفین او اوکسیمورفین پر دې باندې بعضې ګروپونه که هایدروکوډین اوکسیکوډین هیروین خو نو پیژني دا هم سیمي سنتیتیک دي په دوی کې چې سخت دی هغه څه شي دي بروپینورفین دی بل بیا سنتیتیک دی سنتیتیک چې دی پینتانیل دی دا په خپله ټوله په لابراتوار کې جوړ شوي دی میپریډین دی میتاډون دی ترامادول دی او ټیپینټاډول دی ترامادول او میتاډون او پینتانیل ډېر مشهور دی دا سنتیتیک په لابراتوار کې جوړ شوي دی په مکمل ډول نو ګورئ تاسو ته یو کلاسیفیکیشن و چې بعضې یې نیچرل وه بعضې یې سیمي سنتیتیک وه او بعضې یې سنتیتیک وه بل کلاسیفیکیشن چې دی هغه د پوټنسي په اساس دی د قوت په اساس دی بعضې سترانګ دي بعضې ماډریټ دي یا لو دي ډېر قوي نه دي بعضې بی مکس دي هم اګونست دي هم انټاګونست دي بعضې ریسپټورونه اګونست کوي بعضې ریسپټورونه بیا انټاګونست کوي بعضې پارشل اګونست دي او بعضې بیا انټاګونست دي او همدارنګه یو شمېر نور انالیزیکونه په دې کې شاملېږي چې هغه به مو وایو مثلا هغه چې ډېر قوي دي هغه لکه الپینتانیل هیروین هایدروکوډون مورفین اوکسیکوډون اوکسیمورفون دغه ډېر به ووایو هغه چې څه کم اندازه قوي دي هغه کویډین دي هغه چې هم اګونست هم انټاګونست دي هغه لکه بپټرپینول دي دا به بیا یو جلا جلا ووایو هغه چې انټاګونست دي ضد دي څه څوک ډېر زیات تاریخ استعمالي یا مورفین ډېر زیات اخلي باید موږ ته چې انټیډوټ ولرو د هغو انټیډوټ بیا د خیره وایو نلوګزان او نلټروګزین دي او بل پارشل اګونست دي چې په هغه کې بیا بپرنورفین دي ترامادول یې په نوي انالیزیکو کې شامل دي دلته هم همدا کلاسیفای شوي دي
چې دی خواته سترانګ دی دا انټاګونیست دی دا اګونیست دی دا پارشل اګونیست دی او دا بیا مکس اګونیست او انټاګونیست هر یو بیا د خپل جلا جلا په تفصیل سره دا ټول مطالعه کیږي د اوپیډزو نمونه یا پروتوټایپ مورفین دی دا مورفین موږ تاسو په تفصیل سره مطالعه کوو نور به د سره مقایسه کوو نورې دواوې چې دوی څه رقم تاثیرات بیا نظر مورفین ته لري چې آیا کم دي زیات دي کم ډول دي نو راځو په مورفین باندې شروع کوو ډېر مشهوره اوپیډ یا د درد دوا ده په ډېرو زیاتو مریضانو کې چې موږ د زړه حمله ولري یا کینسر ولري یا همدارنګه پښه او لاس د چا ماتې هغو ته پارې موږ ورکوو تر څو درد یې کم شي وایي دا اولورې یو جرمني فارماکولوجیسټ چې په ادم باندې مشهور دی په 1905 کال کې د تریاکو یا اپیم څخه ترلاسه کړ دی سترانګ اګونیست دی چا ته ډېره زیاته اپینیټي لري په میوته کم اندازه اپینیټي ور کاپا او دلتا ته هم لري که موږ تاسې دلته وګورو سر ټرنر یا ادم دغه د اپیم څخه ترلاسه کړل کم نوم یې ورکوي او مورفیم نوم یې ورکوي وایي مورفیم چې دی وایي خوب څو زامن لري صحیح شو وایي دغه چې دی مورفیم دی وایي دا د خوب خدای دی نعوذ بالله په انسان ته خوبونه دا نو د ګریک د خلکو یو عقیده وه چې دغه سړي ته ښه ښه خوبونه راولي وایي دا هم یو خدای دی چې په خوب کې راځي نو هلته دوی مورفیم وایي همداسې دوی هم هلته یو بخشي مورپیس وایه نو په دې خاطر دا هم دغه مورفین چې دا هم شخص ته خوشحالي په خوبونو کې دا پیدا کوي نو د مورفیم کلمه یې استعمال کړله ریسپټورونه یې په کوم ځای کې دي ډېر اسانه سی این ایس جی آی ټراکټ یورینری بلیډر څه رقم ریسپټورونه دي جی انهبیټری دي همدارنګه د سبسټینس پی ریلیز هم نه کوي سبسټینس پی به برعکس درد رامنځته کوي تاسو شاید په هاضمي سیستم کې ویلي که چیرې حجرات تخریب شي د هغوی څخه سبسټینس پی ریلیزیږي سبسټینس پی یو دا چې استفراق رامنځته کوي او بل دا چې درد رامنځته کوي مورفین د سبسټینس پی ریلیز هم راکموي دغه یو تاثیر میکانیزم دی د اوپیډ ریسپټر سره یو ځای کیږي اډینال سایکلیز انزایم انهبیټ کوي همدارنګه پوتاشیم چینل خلاصوي دا موضوعات نو موږ په ریسپټورو کې ډېر زیات ویلي دي چې ما زه جی انهبیټری وایم تاسو باید ټول ورباندې پوه سئ چې دوی د سیالي انتقال راکموي همدارنګه پری سایناپټیک نیورون کې بیا د کلسیم چینل چې شکوي بندوي تر څو هم تنبیه نه شي تاثیرات یې څه شي دي انالجیزیا درد کموي د درد ترشولډ لوړوي یعنې سړی ټینګه مخته کوي مثلا په خوا چې کوم عصبي الیاف وه چې سیاله یې انتقالوله د هغوی لپاره یو ترشولډ و که چیرې دا درد تر دغه ځایه راورسیږي بیا دغه سیاله درد انتقالوي اوس دی دا ترشولډ لوړوي د درد احساس کمیږي په دې کې یو ډېره مهمه نقطه دا ده وایي مریض پوهېږي چې پښه یې درد کوي یا لاس درد کوي یا زړه درد کوي ولې دا درد هغسې بدخوند نه وي پوهېږي چې هغه پښه مې پرې ده یا مې لاس پرې دي درد کوي خو دی هغسې نارامه کوي نه ډېر قوي انالجیزیک دی مورفین بدبخته نه چې دا استعمال له کبله دوی دا خلک غلط هم استعمالوي یو پوریا رامنځته کوي کاذبه خوشحالي شخص پلوټینګ لکه هوا کې چې بیخي لکه بله دنیا کې چې شخص په داسې ډېر زیات پاورفل سینس ویل بینګ ورکوي دې ته موږ کاذبه خوشحالي وایو دا ولې رامنځته کوي دا وایي په وینټرل ټیګمنټل ایریا کې په وینټرل ټیګمنټل ایریا کې هغه نیورونونه چې هغه ډوپامین لري د هغو د ډیس انهبیشن له کبله رامنځته کیږي دغه ساحه چې ده دا شخص د محیط سره په تماس کې لري شخص کانټاکټ د محیط سره ساتي که دا ساحه انهبیټ شي شخص د محیط څخه جلا کیږي
که هوا کې چې ډېر زیات خوشحالي احساس کوي همدارنګه دوی ریسپیریټری ډیپریشن رامنځته کوي کیدای سي کم ډوز وي په اول ډوز کیدای سي په لوړ ډوز رامنځته په دواړو حالاتو کې رامنځته کیږي او دغه ریسپیریټری ډیپریشن په دې خطر رامنځته کیږي چې په برین سټیم کې هم تنفسي مرکز شته دوی هغه مرکز هم چش کوي سپرس کوي هغه سي کاربن ډای اکسایډ ته جواب نه وایي په دې حالاتو کې چیرې کاربن ډای اکسایډ زیات سي تنفسي مرکز تنبی کیږي بیا تنفسي ریټ زیاتیږي ولې موږ چې کله دا دوا واخلو دا په برین سټیم کې اوپیډ ریسپټر شته دا هغه ریسپټرونه سپرس کوي نو د کاربن ډای اکسایډ مقابل کې سنسیټیویټي راکمیږي د دې دوا بل مشکل تنفسي انحطاط دی دغه تنفسي انحطاط کیدای سي په عادي خلو کې په عادي ډوز باندې رامنځته سي هغه خلک چې اوپیډ یا تریاک یا هیروین ډیر زیات اوور ډوز کوي په هغو کې د مړینې لامل څه شی دی موسټ کامن کاز یې څه شی دی ریسپیریټری ډیپریشن همدارنګه دوی د کف ریفلکس د ټوخ اکثره ډیپرس کوي که تاسې بلی په صحراو کې بعضې خلک و ماشومانو ته تریاک وکړي چې ټوخیږي یا ژاړي نو مورفین او کویډین دواړه د ټوخ ضد تاثیرات لري ولې په دې کې بیا جلا ریسپټرونه انوالو دي نو دوی د ټوخ اکثر هم راکموي بل شی چې باید دلته زیات وي د دغه له کبله کیدای سي د مورفین یو مشکل دا وي چې د نمونیا چانس زیات کړي بل مایوزیس چې دا ډېره ښه وسپي نقطه ده هغه څوک چې مورفین یا اوپیډ استعمالوي د هغوی پوپیل څه شوي پین پوینټ وي ډېر کوچنی وي کله چې مریض بیا څومر هیروین وي ته رسېدلي شفایت سترګې غټې غټې راوتلي وي نو د مورفین تاثیر څه شی دی مایوزیس یا د پوپیل کوچني کیدل دي په دا باندې دا تشخیصیږي هم وایي دا ترد نرف کې په دریم نرف کې چې هغه کولو موټر نرف دی هغوی چې کوم میوکا پاریسپټر دی هغه تنبیه کوي چې د هغه تنبیه له کبله د پاراسمپاتیک ایبرازات چې هغه سیتایل کولین دی هغه زیاتیږي ولې پین پوینټ پوپیل رامنځته کیږي ځکه دا په دریم نرف کې دغه هسته چې ایلینګر ویسټپال نیوکلیس ورته وایي دا تنبیه کوي د دغې هستې څخه د سیتایل کولین سیکریشن زیاتیږي سیتایل کولین په خپله مایوزیس رامنځته کوي بل که چیرې موږ یو چا ته مورفین یا تریاک تاسیدلي چې مریض ته یې ورکړه څوک یې وخوري هغه ته استفراکات پیدا کیږي ولې ځکه مورفین مستقیما بیا به په استفراق کې ووایو چې په ایریا پوستریمیا کې په کوم ځای کې په ایریا پوستریمیا چې دا په برین سټیم کې واقع ده ورې یو ساحه ده د کیمو ریسپټر ټرایګر زون کیمو ریسپټر ټرایګر زون دغه ساحه تنبیه کوي مستقیما نو استفراق په شخص کې پیدا کیږي ولې استفراق رامنځته کیږي دوی مستقیما په ایریا پوستریمیا کې کیمو ریسپټر ټرایګر زون تنبیه کوي همدارنګه موږ تاسې وویل چې دوی د جی آی کې هلته موږ وویل د اوپیډ ریسپټر شته نو د جی آی سیستم حرکات راکموي سیکریشن هم راکموي په دې رقم باندې د دوی بعضې اشکال په ډایریا کې هم کیدای سي استعمال سي مورفین نه ولې بعضې نور اشکال چې تخیر وروسته بیا وایو موږ کولی شو د هغو څخه په ډایریا کې استفاده وکړو ولې چې دا د جی آی موټیلیټي او سیکریشن راکموي همدارنګه د بولي لارو کې دا د یورینری ریټنشن بایس کیږي یو دا چې دا چې کوم سپینکټرونه دي د هغوی ټون دا نور هم زیاتوي او بل دا د ای ډی ایچ ابراز زیاتوي پر قلبي سیستم باندې د مورفین تاثیرات کم دي ولې که چیرې په لوړ ډوز تطبیق سي دا ممکن وازو موټر ساحه چې په برین سټیم کې شته هغه هم سپرس کړي مریض ته هایپوټینشن او برډ کارډیا پیدا سي دا په کرانل انجریز کې کانټرا انډیکیټ دی مریض ته نه ورکول کیږي ځکه دوی خپله ریسپایرټری ډیپریسانټ دی د کاربن ډای اکسایډ سي ویه ډېره لوړ وي چې لوړ وي کاربن ډای اکسایډ زیاتوالی وازو ډایلیشن رامنځته کوي د دغه وازو ډایلیشن له کبله
هغه هیډن جریان چې هغه کلوز دي پورې باید مورفین استعمال نه شي. ولې؟ په دې خاطر چې دوی نور هم اواز ډایلیشن زیاتوي، ممکن د خونریزي چانس نور هم سره زیات شي. همدارنګه هیستامین ریلیز د ماسک سیل څخه زیاتوي چې کیدلی شي په شخص کې د الرژي په ډول ابتکاریا، سویټنګ او ایچنګ رامنځته کړي. په همدې خاطر په استما کې موږ تاسې مورفین نه استعمالو، ولې؟ ځکه دوی د هیستامین ریلیز زیاتوي. او په استما کې په خپله مخکې لا برانک کنسټرکشن موجود وي، هیستامین نور هم برانک کنسټرکشن زیاتوي. په لیبر کې موږ تاسې، یعنی هغه ښځې چې د ولادت په وخت کې دردونه لري، په هغه وخت کې موږ تاسې مورفین نه استعمالو. دې لپاره موږ تاسې بعضې نور مستحضرات لرو، کیدای شي د هغو څخه استفاده وشي، هغه ډېر ښه کار کوي. نظر مورفین ته بیا به وروسته هغه وویلی شو، ځکه دوی د لیبر پروسه ځنډوي. هغه حرکات یا د یوټرین کنټرکشنز دوی د یوترس تخلصات راکموي، چې راکمې کړلې د ولادت پروسه نوره هم اوږدېږي. نو په دې خاطر په ولادي دردونه کې موږ تاسې مورفین نه استعمالوو، ولې؟ بعضې نور شل اشکال لکه میپریدین اول پینټانیل بیا استعمالولی شو. همدارنګه دوی هورموني افرازات متاثره کوي، د اندروجن یا د نارینهو او ښځینهو کې جنسي هورمونونه افرازات راکموي. تاسې به خلک لیدلي چې په هیروینو یا تریاکو باندې معتاده وي، دوی معمولا جنسي خواهشات یې ډېر صفر شي، ځکه دوی هغه افرازات راکموي. ولې؟ د ای ډي ایچ او پرولکټین افرازات بیا زیاتوي. وګورئ که موږ تاسې وګورو اوپیډ د کم هورمون پولیکل سټیمولیټنګ هورمون او دا هورمونو افرازات راکموي. مورفین څه لپاره استعمالیږي؟ په درد کې استعمالیږي، مختلف دردونه لکه مخکې چې ما تاسې ته مثال درد کړل، د یو چا پښه ماته شي، لاس یې مات شي، ټرامادول ته موثره نه وي، بیا موږ مورفین ورکوو. د ایم آی مریض دی، سیویر پین ولري، هغه دپاره موږ مورفین ورکوو. کینسر دی، خصوصا هغه کینسرونه چې میتاستاز پکې و، بون ته یا خصوصا سپاینل کارت، هغه ډېر دردونه لري، د هغو لپاره مورفین ورکول کېږي. او نور سیویر پینونو کې همدارنګه په ټایریا کې موږ تاسې لوپرامایډ او ډایپینوکسیلیټ، لوپرامایډ او ډایپینوکسیلیټ استعمالوو. ولې؟ دا مو وروسته باید په یاد وي چې مورفین موږ تاسې په ډایریا کې نه استعمالو، لیکن دغه دوه استعمالولی شو. دغه دوه وروسته موږ تاسې په تفصیل سره وایو چې لوپرامایډ څه شی دی او ډایپینوکسیلیټ څه شی دی. همدارنګه د مورفین بل استعمال چې دی، هغه په اکیوټ پلمونري اوډیما کې دی. په اکیوټ پلمونري اوډیما کې چې په هغه کې د زړه دمې کفایه موجود وي، دغه مریضانو ته موږ اکسیجن ورکوو، لازیکس ورکوو چې مایعات یې بیرته بدن څخه زیات ووځي، نایتریټ ورکوو، همدارنګه بل شي ورکوو مورفین. مورفین څو ګټې کوي؟ یو دا ډسپنیا راکموي، مریض یو څه آراموي، سډیشن رامنځته کوي، او بل وازوډایلیټر افیکټ رامنځته کوي. او مخکې چې کوم هایپوکسیک وازو کنسټرکشن موجود وو، دوی وازوډایلیشن رامنځته کوي. هغه وازو کنسټرکشن چې په لنګس کې موجود وو، هغه راکموي. موږ تاسې مورفین اورل هم ورکولی شو مریض ته. ولې؟ د دې جذب چې دی مخریش دی، سې نه جذبیږي، شخص ته نازیه او میټینګ پیدا کوي. همدارنګه فرسټ پاس میتابولیزم یې ډېر زیات دی. ولې؟ داسې ټابلیټونه شته اورل چې هغه اکسټینډډ ریلیز وي، یعنی د ځان سره یو کور ولري، ته دا فرسټ پاس میتابولیزم څخه راګرځي، یو پوش ولري، بیا وروسته کرا کرا تدریجیږي. بهتره لار چې ده باید سبکیوټانیس استعمال شي، آی ایم استعمال شي، آی وی استعمال شي، او ټول انسار چې دا ډسټریبیوټ کېږي برین ته درسته نه ځي مورفین. ولې؟ هیروین بیا ښه تېرېږي، نو هیروین بیا ډېره زیاته کازي به خوشحالي رامنځته کوي. همدارنګه پینتانیل دا هم د بلډ برین بیریر څخه تېرېدلی شي. هیروین چې بي دي، هغه په پټ کې ډېر زیات سلوبل دي، هغه اسان د بلډ برین بیریر څخه تېرېدلی شي. همدارنګه پلاسینتا څخه تېرېږي، کېدای شي ماشومان چې مثلا پیدا شي، مثلا مور ته ورکول شوي،
چیرې مثلا مور ته مورفین ورکول سوي وي، تاسې بیخي ماشوم ته انټرا امبیلیکل نلوکزان ورکوي. مطلب د دې خبرې دا دی چې باید که چیرې مور باندې دردونه ډېر زیات وي د یو بل مشکل له کبله او بیا مورفین ورکول سي، دغه مورفین د پلاسنتا څخه تیریږي، دا ماشوم کیدای سي په دغه مورفین باندې معتاده سي. نو وایي تاسې ماشوم ته د انټرا امبیلیکس د لارې نلوکزان ورکوي، څلور ساعته دوام کوي، په کبد کې دی میتابولایز کیږي چې هغه ګلوکورنیډیشن دی، ګلوکورنیک اسید چې شکل ورباندې نصبیږي، یو یې په شپږم څانګه باندې او بل په درېیم باندې. د ده میتابولیت څه دی؟ مورفین شپږ ګلوکورنیټ او مورفین درې ګلوکورنیټ. په دې کې مهم دا دی، ګوره دا چې میتابولایز دی دا مورفین شپږ چې دی دا بیا هم انالجیزیک خاصیت لري، ولې درې چې دی هغه بیا انالجیزیا نه لري، هغه بیا برعکس نیورو اکسایټیټری دي چې د لارې ترا کیږي د یورین د لارې. کومو مریضانو ته یې نه ورکوو؟ هغه مریضان چې استما لري هغو ته باید مورفین ورنه کول سي یا ایمفیزیما، ځکه دوی د هیسټامین ریلیز زیاتوي، نور هم رنګ کنسټرکشن زیاتوي. که د یو چا کډنی وبخشي کبد خراب وي، ځکه دوی په کبد کې میتابولایز کیږي، که کبد خراب وي هغو ته مورفین نه ورکول کیږي. هیډ انجریز موږ وویل، کوم هیډ انجریز؟ کلوز هیډ انجریز، ځکه نور هم د انفراسیربرل هیموراج خطر زیاتوي. ابډومینل پین چې اوریجن یې معلوم نه وي باید مریض ته ور نه کول سي، ځکه دا تشخیص غلط وي. په اکیوټ ابډومین کې یوازې مورفین نه، نور پینکیلر هم استدباب نه لري، باید استعمال نه سي، ځکه دا کیدای سي مریض ارام سي، تشخیص غلط کړي. نو باید په اکیوټ ابډومین کې ډېر احتیاط وسي چې پینکیلر استعمال نه سي. یو بله موضوع هم ده، کیدای سي تاسې بیا وګورئ، موږ تاسې په اکیوټ پانکراتایټس کې هم مورفین نه استعمالو، ځکه مورفین ټوله سپینکترونه کانتراکټ کوي، نور هم درد زیاتیږي. کم جانبي عوارض لري ډېر ساده خپله کیدای سي زده کړئ، ګورئ که چیرې دا تطبیق سي ممکن ریسپایرټری ډیپریشن رامنځته کړي، یعنی تنفسي ریټ راکم سي، او بل قبضیت. دا دوه ډېر عام دي چې باید زده مو وي، ځکه دا د کولمو حرکات څه شکي کموي. هغه خلک چې هیروینو تریاک استعمالوي څلور پنځه ورځې تشناب ته نه ځي. کم جانبي عوارض لري، څنګه موږ په شفاخانه کې پوهیږو چې د یو چا هیروین اخیستی دی؟ دا ګوري ډېر مهمه نقطه ده، دې ته کلاسیک ترایډ وایي. چې شته وایي کلاسیک ترایډ د دغه دا وایي د مورفینو ده، چې په هغه کې مثلا مریض پین پوینټ پوپیل لري، څه شی لري؟ پین پوینټ پوپیل یا مایوس لري، پوپیل یې ډېر کوچنی وي. بل څه شی لري؟ ریسپایرټری ډیپریشن لري. دوی په کمه اندازه سیډیټیو هم دي، څه درد راکوي، یو څه آرامي چې رامنځته کوي، ور ریسپایرټری ډیپریشن لري، نمونیا رامنځته کیدای شي، خصوصا په هغه خلکو کې چې هغه اسپایریشن ولري، یا معمولا هغه مواد چې د معدې څخه بېرته راوګرځي او هغه اسپایریټ کړي، کیدای شي نمونیا سره بیا هم مړ شي. ډېر داسې کیسونه شته، بعضې خلک د مورفین او پینتانیل په لوړ ډوز تطبیق کړي، بیا نو بیده یي، چې بیده شي هغه مواد بېرته چې ته خوړلي دي هغه اسپایریټ کړي، ځکه د ټوخ عکس دلته نشته، نمونیا رامنځته کوي. هایپوټینشن موږ که په لوړ ډوز تطبیق دی هایپوټینشن رامنځته کوي، همدارنګه کانسټیپیشن، نازیا، دا خو مستقیم تاثیرات دي. نو د مورفین جانبي عوارض کیدای شي تاسې خپل د مورفین د کلمې څخه زده کړئ. ایم څه معنا؟ مایوزس. او څه معنا؟ اوټ اپ ایټیا سیډیشن. آر څه معنا؟ ریسپایرټری ډیپریشن. پی څه معنا؟ نمونیا. ایچ هایپوټینشن. آی څه معنا؟ بعضې کتابو کې آی ته ایچینګ لري، ځکه دا هیسټامین ریلیز او خارش یا کانسټیپیشن او یورینری ریټینشن او نازیا او ایمیزیز معنا اومیټینګ. ځینې خلک چې تاسې لیدلي چې اوپیډ یا مورفین یا هیروین دوامدار استعمال کړي، بیا ټولرنس پیدا کوي. ټولرنس یې نو بیا کومو شیانو دپاره وي؟ نور نو بیا هغسې ریسپایرټری ډیپریسانت نه رامنځته کیږي، انالجیزیک تاسې به دغه معتاد خلک په شفخانه کې وویني، بیا خپله درته وایي ډاکټر صاحب ما دغه
ډیر شان لګول دي ځان پر ما باندې د دوای تاثیر نه کوي ځکه دوی ټوله رنټ وي یو پورک ځان په هغه اندازه باندې بیا قاضي به خوشحالي نه رامنځته کوي دوی بیا مجبور سي چې بل شي ته لاس واچوي او بل سیډیټیو دی سیډیټیو په دې معنا باندې چې دا پخوا چې کومه اندازه سیډیشن رامنځته کوي اوسونه سیډیشن نه رامنځته کوي ولې دغه دوه نقطې مو باید په یاد وي د کانسټیپیشن او مایوسس په وړاندې ټولرنس نه رامنځته کیږي یعنی هر وخت دوی کانسټیپیشن رامنځته کوي چې هر څومره ډېر وخت دوی استعمال شي ولې که ډېر زیات استعمال شي کېدای شي بیا درد ورک نه کړي هغونه ډېره قاضي به خوشحالي بیا نه پیدا کوي د ټولرنس رامنځته کیږي په دغه شیانو کې ولې په کانسټیپیشن کې او مایوسس کې نه رامنځته کیږي د دې موضوع خو پوه شول یعنی تاسو به هغه څوک چې معتاد لیدلي اول هیروین په کم دوز استعمالي یا اول بیخي تریاق استعمالي وروسته په دې کې هغه یوپوریا نه پیدا کیږي ځکه دوی ټولرنټ سي وروسته بیا د هیروین ته نور مواد ته لاس واچوي ولې دغو دوو شیانو په وړاندې ټولرنس نه رامنځته کیږي دوی هم ډیپینډنس لري هم ویډراول لري دوی هم فزیکل هم سایکولوژیکل ځینې خلک چې د زیات وخت لپاره دا مواد استعمال کړي بیا ورباندې معتاد شي تاسو کیدلی شئ دغه باندې د دې بعض دغه وګورئ په یوټیوب کې په ټیک ټاک په نامه یو پروګرام دی ډېر زیات خلک په امریکا کې د دغه اوپیډز معتاد دي په بیا روان درسونو کې هم دا موضوعات تشریح کیږي دا خلک چې بیا کله یو دم دا پرېږدي هم فزیکل اراضو ته پیدا کیږي هم سایکولوژیکل تاسو به هیروینیان لیدلي څنګه شخوالی انزایټي هم اتونومیک اراضو ته پیدا کیږي هم موټور هم رواني اراض حتی کیدای شي بعضې مړه شي مثلا دا یو څوک معتاده ده دا خو انشاءالله ټوله پېژني ګوره دی څومره ډېر زیات هلته دغه اوپیډز استعمالوي که چېرې نه ورته رسېږي ګوره سترګې څومره غټې غټې سولې دغه باندې تاسو مریض په شفخانه کې پېژندلی شئ دا خو فلم دي دغسې جوړ کړي دا شیان ته هم دوی متوجه دي چې میډریازس دا رامنځته که وانه اخیستل شي پوپل ډېر ډایلیټ وي ډېر وخت خطا اېسپوي مثلا چا اوپیډ استعمال کړله شپږ یا دولس ساعته بعد یا دېرش ساعته وروسته مریض ته اراض ولا هم پیدا کیږي نازیه وي اومیټینګ وي بطني دردونه یې نه وي تاسو هیروینیان وګورئ پر نس باندې لاس نیولی وي ځان یې ساتلی داسې اسهالات لري ډیپرس وي ډېر او ډرګ کریوینګ لري بیخي ډرګ کریوینګ دا معنی ډېره زیاته هوایه ورته کیږي لکه مثلا یو څوک چې د برګرو شوقي وي یا د سګریټو شوقي وي هغه ته ډېره زیاته کریوینګ لري هغه پسې زړه سکیږي د خلکو په ساده خبره باندې همداسې بعضې مرضانو کې ګوز بمپس پیدا کیږي دا ډېر وسپي دي که موږ تاسو دلته وګورو دا ګوز بمپس وایي دا په معتادینو کې پیدا کیږي وریښتان یې شخ شخ ودرېږي کوچني کوچني د ټوک په شکل باندې دانې په جول باندې رامنځته شي اس په یو هیروینی شاید یا څوک چې معتاد یې لیدلی کوم وخت چې ده ته دغه ونه رسېږي وخت راورسېږي هغه ته خپل اوپیډ ونه رسېږي بیا نو کوم اراض ولا یې ګوري چلز دی باډي ایک دی بېخوبي ده نازیه ده یوه هفته وروسته نور پسې زیاتېږي دردونه او انزایټي بیا وروسته بیخي ډیپریشن ته ولاړ شي کیدای شي دا په میاشتو میاشتو دوام وکړي خپله دا د اوپیډ پرېښول چې یو څوک ورباندې معتاد وي دا بیا د ځان دپاره جلا تداوي غواړي دلته خو موږ تاسې مورفین که چیرې د پرسکریپشن د ډاکټر لخوا څخه استعمال شي کوم مشکل نه دي ولیکې څوک په خپل سر باندې د کاذبې خوشحالي دپاره استعمالوي هغه نو بیا دغه ستونزې رامنځته کوي بیا چې ته په چا باندې دغه اوپیډ پرېږدې دا به خپل تداوی ته ضرورت لري نه داسې لکه زموږ سره چې ول ورکړو به پرو پاشه بیا کې بیا نه کې باندې کې دا کېدای شي دوی ژوند واخلي دا یو ډول ظلم دی چې پر دوی باندې کیږي بیا دوی سره هغه میډیکل کارو سره دوی چې دوی لپاره دواوی پیدا کو او دا دواوی په نور دواو باندې کراوی پلیس کو بل اخر هغه دواوی هم ور باندې پریږدو ډرګ انفیکشن دی باید د بنزودیازپین سره استعمال نشي په دمرني چانس ډیر زیاتېږي
دوی هم ډیپریسنت تاثیرات لري ولې هغه دواوی لکه پینوتیازین مونامین اوکسیدیز انهیبیټر ټرایسیکلیک ډیپریسانټ ډیپریسانټ دا دواوی به موږ څخه خیره وروسته وایو نو زه په دې خبره په دوی باندې اوس ډیر زیات ټینګار نه کوم دوی د مورفین ډیپریسنت تاثیر زیاتوي ولې دلته موږ تاسې یوازې بنزودیازپین ویلي دي دلته دا لازمه بولم چې تاسې ته ووایم چې بنزودیازپین باید د دې سره یو ځای استعمال نه شي په دې خاطر دواړه سی ان اس ډیپریس کوي تاسې که دلته وګورئ دا یوازې د بنزودیازپین چې خلک یې استعمالوي مړینه یې ده ولې که چیرې اوپیډو سره یو ځای شي څومره ډېره مړینه رامنځته کوي یا ګډ استعمال یې اورل هم شته لس پنځوس ملي ګرامه لس پنځلس ملي ګرامه ایم هم شته موږ معمولا ایوي چې استعمالو دوه نیم یا پنځه ملي ګرامه مریض ته ورکوو ایپیدورل هم ورکول کېږي دوه درې ملي ګرامه دا لس ملي ګرامې په یو ایمیل کې دي موږ دا په څو نسي سیمایي کې حلوو په نسي سیمایي کې هر سیسی کې یو ملي ګرام مورفین شته مریض ته څونه ورکوو دوه نیم ملي ګرامه یا درې ملي ګرام ورکوو سن د ایمای مریض دی یا پنځه ملي ګرام ورکوو چې ور نکړلی بیا د مریض دردونه معمولا په نیم ساعت کې یا په یو ساعت کې کرا کرا تدریجن کمیږي دا مورفین سلفیټ دی دغه یې بیا اکسټینډډ ریلیز دی دا بیا اورل ورکول کېږي هغه چا ته دا ورکول کېږي ګوري یوز ان اوپیوډ ټولرانټ پیشنټ دا نو بیا د هغه چا دپاره دی چې د پخوا څخه خپل دی معتاد وي هغوی ته نو بیا ګوري په دوه سوه ملي ګرامه ډوز باندې ورکول کېږي یا به داسې مریضان ووي چې خپل وایي ډاکټر صاحب د درد چې پر ما تاثیر نه کوي ما تر دې ډېر غټ غټ شیان خوړلي دي ولې دوی دپاره بیا دغسې لوړ دوزه ټابلیټونه شته دوه سوه ملي ګرامه بدبختانه دا په افغانستان کې نشته موږ تاسې یوازې کم اشکال استعمالو هغه مریضان چې هغه د اوپیډ په وړاندې ټولرنټ نه وي دا پنځه ملي ګرامه او لس ملي ګرامه او دېرش ملي ګرامه استعمالو که څوک بیا معتاد وي ورته بیا معمولا دېرش څلوېښت ملي ګرامه ورکوو بل درس چې دی کوډین دی دا هم نیچرل اوپیډز دی دا په تریاقو څخه لاسته راځي ګورې په پیم کې نیم پرسنټ دی دا میتایل مورفین دی مورفین باندې یو د میتایل ګروپ یو ځای شوی دی تقریبا انالجیزیا چې ده یو پر لس د مورفین یو پر لس دا معنی یعنې د ده یو د مورفین یو ملي ګرام د ده د څو ملي ګرامه سره برابر دی د لس ملي ګرامه سره مثلا د مورفین لس ملي ګرامه د سل ملي ګرامه سره برابر دی کوډین چې موږ استعمالوو د ټوخ لپاره استعمالوو لس یا دېرش ملي ګرامه همدارنګه مایلډ ټو ماډریټ پین کې موږ استعمالوو دا معمولا د اسټامینوپین سره یا اسپرین سره یو ځای موجود وي ګورې شپږ ملي ګرامه کوډین د شپږ سوه ملي ګرامه اسپرین سره ورته دي نو کوډین هم یو نیچرل دی استعمال یې ډېر زیات چې دی هغه په کاف کې دی ټوخ کې دی یا به ووایي چې د دې پر ځای موږ تاسو ته ټوخ نور شربتونه لرو لکه انټي اسټامین هغه باید استعمال شي تر څو هغه اول باید ټوخ کنټرول نه شي ټوخ یو جلا موضوع ده بیا د خیره په اتم سمستر کې د ټوخ درس مطالعه کېږي دلته موږ تاسې وایو چې یو اپشن موږ تاسې کوډین لرو او بل په مایلډ او ماډریټ پین کې استعمالولی شو دی هم انالجیزیک خاصیت لري انالجیزیک خاصیت ولې رامنځته کېږي ځکه دی په خپله مورفین ته اوړي خو یې لس ملي ګرامه څخه یو ملي ګرام مورفین جوړیږي او د ټوخ تاثیرات چې دي ټوخ د ضد تاثیرات چې دي هغه په خپله د کوډین له کبله دي د ده ګټې دا دي سکورې مورفین اورل نه شي اخیستل کېدی دی اورل اخیستل کېدلی شي دی هغومره ډېر ابیوز لکه مورفین چې لري هغومره ډېر زیات خلک نه معتاده کوي ډیپینډ کوي هغومره ډېره قاضي به خوشحالي نه رامنځته کوي لکه مورفین چې رامنځته کوي مخکې هم تاسو ویل چې دا انالجیزي دپاره استعمالیږي معمولا د اسپرین سره په بازار کې یو ځای کمباین وي یا د اسټامینوپین سره وي کوډین د ټوخ شربت بازار کې شته
ولی د دې پر ځای باید ډیکستروميتروپان استعمال شي. ډیکستروميتروپان چې دا به سنتیتیک دی، نیچرل نه دی، انالجیزیا نه لري، کانستیپیشن یې ډېر کم دی، همدارنګه ابیوز هم چې دی ډېر کم دی. بیا هم کوډین ګورئ، دا هم ابیوز لري. ځینې خلک بیا د کوډین شربت څخه استفاده کوي، که چېرې دا ډېر زیات واخیستل شي دا هم هغسې کاذبه خوشحالي رامنځته کوي. خدای نه کړه داسې نه وي چې دا بعضې ځوانان موږ تشویق شي دې شروع کړي، دا ډېر بخت حالت دی، د دې څخه راوتل بیا ډېر ستونزمن دي. ګورئ دغه کوډین سلفیټ یا کوډین فاسفیټ چې دي، دا د ټوخ دواوې دي، دا هیڅ وخت ډیپینډنت ډیپینډنس نه رامنځته کوي، ولیکه په لوړ ډوز واخیستل شي بیا ډیپینډنس رامنځته کوي. دا ګورئ شربت دی، کوډین او فلوکوډین. فلوکوډین چې دی دا بیا اوس وایي تر دې هم لږ ډیپینډنس لري، تر دې هم لږ کانسټیپیشن لري. د دوی پر ځای باید کمی استعمال شي ډیکستروميتروپان. ډیکستروميتروپان صحیح شو، دا یې هم د ټوخ لپاره مو شربت ویل. ولې مورفین د ټوخ ضد تاثیر لري؟ ځکه دوی د کاپ ریفلکس کموي، خو مورفین د ټوخ لپاره نه استعمالیږي. پر ځای موږ کوډین او ډیکستروميتروپان استعمالوو. د دوی ګټې دا دي چې دا لږ کانسټیپیشن رامنځته کوي، لږ ابیوز رامنځته کوي، لږ ډیپینډنس رامنځته کوي، لږ ویډراول سیمپټمز لري. همداسې مورفین او کوډین باندې د اکسیجن ګروپونه نصب شوي دي، د دې ګټه دا ده چې دا بیا اورل اخیستل کیږي، هغسې ډرګ انټرکشن نه لري. مثلا ګورئ اوکسی مورفین، دا نو ګورئ سیمي سنتیتیک دی، که چیرې آی وي ورکول شي لاس چانس مورفین قوي دی. ولې اوکسی مورفین څنګه کیږي؟ اورل چې دی مثلا مورفین اورل نه اخیستل کیږي، موږ ته چې اوکسی مورفین ورکوو هغه یو پر درې د مورفین پوټینسیل لري. فارمولیشن ایمیډیټ ریلیز هم شته، اکسټینډ ریلیز هم شته. تاسې اکسټینډ ریلیز ویله ډېر لوړ ډوز دوا یې تدریجن کم کم وي چې ښکوي ازادوي. اوکسیکوډون چې بیا دی هغه دوه چنده نظر مورفین ته قوي دی، دوی هم په ماډریټ او سیویر پین کې استعمالیږي. دغه چې دي په افغانستان کې نه شته، ولې دا په خارجي هیوادونو کې چې دي قیمتونه لوړ دي اوکسیکوډون او اوکسی مورفون، ځکه مورفین خو ورل څوک نه شي اخیستلی، بیا دا اوکسیکوډون او اوکسی مورفون بیا استعمالولی شي. دغه هم ډوزونه او دا هم پریپریشنز دي. همدارنګه هایدرو مورفون او هایدرو کوډون هم دي اورل شکلونه دي. تر مورفین یې بیا یو څه پوټینسي چې ده زیاته ده که چیرې اورل واخیستل شي. دوی هم په هایدرو کوډون چې دي د ټوخ ضد تاثیر هم لري، دوی هم په ماډریټ او سیویر پین کې استعمالیږي. نو پر دغه ځای به نن درس پای ته ورسوو. د نن په درس کې موږ تاسې مورفین وویلی چې مورفین د درد ضد یو ډېره ښه دوا ده. په ډېرو سیویر دردونو کې دا موږ تاسې استعمالولی. د اوپیډ ریسپټر په کومو ځایونو کې واقع دي دا مو باید زده وي. د اوپیډ تاثیر میکانیزم څه رقم دی؟ بیا موږ تاسې نن نیچرل اوپیډز وویل، مورفین مو د نمونې په ډول وویلی، کوډین مو وویلی، هایدروکس کوډین مو وویلی، هایدروکس مورفون مو وویلی. بیا به د خیره په راتلونکي درس کې موږ تاسې پینتانیل ووایو، چې پینتانیل چې دی د دې پینتانیل چې دی همدارنګه به بیا پارشل اګونیست او انټاګونیست هم ووایو، او بالاخره د دوی انټیډوټس به هم مطالعه کړو. نو په دې سره زموږ تاسې درس پروګرام پای ته رسیږي. مننه. دا و د نن ورځې د درس پروګرام. له توجه څخه مو مننه. بیا هم ستاسې د سالمو نظریاتو په تمه یم. له دې څخه هم مننه چې د دې آنلاین کورس لپاره ډېرو ملګرو کوشش کړی چې زیات ملګري خبر کړي. نو خدای مهربانه وشي، په دې سره به زموږ تاسې نور دوستان هم له دې څخه استفاده کوي. مننه.